درې بعدي چاپونکی ماشین چې یو په زړه پورې نوښت دی په 80مه لسیزه کې د چک هول په واسطه کشف شو چې له هغې وروسته مختلفو هیوادونو لکه جرمني، جاپان، امریکا او داسې نورو هیوادونو په دغه ټکنالوژۍ کار وکړ چې نن ورځ یې خورا پرمختللې بڼه غوره کړې ده. دا هغه ټکنالوژي ده چې پر مټ یې کولی شو ډیجیټل ډیزاین په فزیکي شکل بدل کړو. نن ورځ دغه ماشین په مختلفو برخو کې د استفادې وړ دی، لکه ساختماني، فضایي راکټونو، د زیوراتو ډیزاین، د نظامي تجهیزاتو د پرزو ډیزاین، صحت او نورو مختلفو برخو کې خورا د استفادې وړ دی. جرمني د نوموړې ټکنالوژۍ څخه په ساختماني برخه کې استفاده وکړه چې په لومړي ځل یې په کال 2020 کې وغوښتل چې د درې بعدي ماشین په واسطه یو کور جوړ کړي. دوی د دغه ماشین په واسطه وکولای شول چې 180 متر مربع مساحت سره دغه کور جوړ کړي. دغه ماشین 100 ټنه ساختماني مواد په یو ساعت کې په ډیر دقت سره مصرفوي. د نوموړې پروژې مدیر اجرایه وایي په راتلونکي کې غواړي زیات شمیر کورونه پرنټ کړي. د دې ګټه دا ده چې مصرف یې کم او سرعت یې فوق العاده زیات دی. او همدارنګه امریکا هم وکولای شول چې 1000 فوټ مربع مساحت سره یو کور یوازې په 15 ورځو کې پرنټ کړي. امریکا دغه ټکنالوژي فضا ته لیږدونکي راکټ کې هم وکاروله. ناسا په لومړي ځل دغه ټکنالوژي په مارچ 2023 کې وکاروله چې پر مټ یې وکولای شول فضا ته لیږدونکي فضایي راکټ کې استعمالیدونکي پرزې او د راکټ ساختمان د دغه درې بعدي ماشین په واسطه پرنټ او استفاده کړ چې یو کامیابه تجربه وه چې ترسره یې کړله.